اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نن ایک کلاس زمنګ د اډوکیټ کمانډ حواله سره دی. مخکې څه کلاس شوی وکړه صحیح شو پولیګان حواله سره کلاس دی. ښه د پولیګان اولنۍ خبر دا چې د شارټکټ سره ومن سره پی او ایل پی او ایل چې کوم دی پولیګان انټر نمبر اف سایټ تاسو ته سایټ ورکې اولنۍ خبر دا څه کو چې ځان سره سیټ اپ کوله کې یو ان سره چې کوم دی سیټینګ تاسو ځان سره وکړي سیټینګ شوی دی صحیح مخکې نه نو بده کې پی او ایل پولیګان ځان سره والے انټر نمبر اف سایټ زو ورته يم چې ما درا کا سونا سکس سایټ را کا بده سکس سیټ ټیک ته کنه انټر مې کو ځان سره و سنټر کلیک کې ٹھیک شو رائټ کلیک ته ولاګو ځان سره انټر کا ها سکس سایټ ما سره شو شو زو ورته يم چې دا ما سره یو پور پټ دا سی واخلا چې کلم پور پټ واغستل شي دا په ریډیس کې رالو من سره ریډیس من سره دا سومره رالو دا من سره 8 فټ رالو سومره 8 فټ چې کلم تاسو په دې کې ځان سره یو لاین واخلې دا سی په ډیزې نه تر دې سه پورې دا سی او په دې کې ځان سره والی سی سرکل پر امیت باندې درمیان کې او ڈی ڈائمیٹر ځان سره والی 8 فټ والی دا کمپلیټ رہی را سی تاسو وګوره کاری کنا بل دا سره والی دا سرکل ځان سره بل والی ڈی ڈائمیٹر او سومره واخلما یا ول دا سره دا پولیګان خپل پی ویل پولیګان انٹر نمبر اف سائڈز اور تو ویم دے کی منتشو کا یوٹیل سائٹ بس دے کلک ہو لگا صحیح شو رائٹ کلک ہو لگا انٹر کا دنسر سمرا واقع لگا ٹو پیٹ پا بس دے صحیح دا وہ دنسر جی کم دے دیو لائن دا سے واقع لے لائن دے واقستو گورم چی لائن من سرکن پارم رشی اے دے سنا سیٹ رنشی دے سنا واقع لے سو دوسرا ملاو سی پر سرکل استعمال خدا سے اور ڈی پر ڈائمیٹر ہم سر سونا پور فٹ را جی پور فٹ تھا سو اس تھا اس دا موقع اگو رہتا سو مخاما کاری بالکل کنفرم دے اگو رہتا سو یار ڈیلیٹنگ تھا سو اوکے کہنا پتہ لے گی تھا سر سائیڈ دس ہو گئے جی بسی کے ٹھیک تھے شاور شاور تارا درزی ماشاء اللہ صحیح شو آسان دے گا نا نو دے سر مختلف قسم میں تلتا سو کو کہ وہ دیکھے اس منکس منگا ریکٹینگل حوالے سر ریکٹینگل دے گا نا صحیح دیرا سائز زن سر لگتا مو زومنگ سر صحیح جیسے سائز بھی لگتا مو بدے کے زن سر والو آر ای سی ریکٹینگل ریکٹینگل شیپ دا ریٹ اپ ما زن سر ایریا واغستا جسونا ایریا واغلم پور پیٹ کاما ایٹ فٹ بس دے صحیح دا ٹیمپرری ایڈو صحیح دا از ایک لو منگا صرف کار پہ کہو شو شو من سر ڈی آئی پار ڈسٹینس بس لاؤ گورے دا سمرا بس لا اما سر ایٹ فٹ تا یار تا سو داغی پزری سر او گورے تا سو دان سر جی کم دے لینئر ڈائمنشن واقع لے داغی سر او گورے نخ کاری ہاں دیرا پارا ڈیم سکیل واقع لے کن ڈیم سکیل تا سو ماما کی خبر پہلے واقع نسا بولو سکیل انٹر کا ځان سره سمرا واخلم سمرا یو پټ پټ په معنا بس پټ په واده و ځان سره دغه کم دی اپډیټ کا درا پاسه کله کولا سمرا دې فټ دې کنه دې لس ډبل سایډ مو ګوره داس مسل سره دمو سره ریکټینګل لې اوس کتا سو مسل ځان سره یو ریکټینګل داسې واخلې شي په ډایرکټ او دان سره والا ما 4 پیٹ کا ما 4 پیٹ انٹر کم دان سره لگلان دے موقع کم تاسو پیٹ کم دا دا ایریا رو باسم خواہ ڈبل ایب پلس کے دا ایریا دا پارا تیز نو سٹارٹ وا چو دا سی برزو دا سی لان دے ریٹ لے کولا دا ایریا سمرا دا من سره 16 پیٹ من سره پیرا میٹر رالو 16.00 سکوئر پیٹ کاری ایریا چکم دا محمد توسرینی سکوئر ان نو دا مسر ایریا رو بس ڈبل اے چکم دا ایریا شارٹ کٹ تے صحیح رہا تے ایریا دا بار استعمال ہی ہاؤس را زو نیکسٹ سہ حوالے سرا آرک حوالے سرا کار کو صحیح شو دا آرک دا پارا اے شارٹ کٹ تے دا سوزان سرے آرک اخلے ہولنے خبر دان سرے لائن اخلن دا سمائے لائن واغستو دا سیو بل لائن ما واغستو اے پر آرک ما یوز کو دا مسر آرک شو تا سو گورے مختلف قسم آرک زن سر یوز کی ٹک شو وس مختلف قسم آرک بدے کے مسر موجود
خدنا بعد رزوس منگ دی ڈرا تا او پر ڈرا کی من سر دی سمختلف پس مارک پکی دی 3 پوائنٹ سٹار سنٹر اینڈ ٹھیک شولا سٹار سنٹر اینگل اس اینگل تر رزوس ایشو نو پدی کی دان سر یو لائن دا سی اخلا ما یو تری پیٹ یو لائن باست او دی کی رزوس منگ ڈرا کلک کو دان سر خا دی کی چی کلا ڈرا کلک کی دان سر راشی دا سو سٹارٹ واچ ہوئی اے ما سٹارٹ واچ ڈرانا شو ہاں دوبارہ تاسو لائن واخ لیدان سره مثلاً دا سره ما یو 3 پیٹ لائن واخست سب وکی تاسو دې کې ڈرا ته به واپسی هغه شانته راشو په دې کې دان سره دغه آرک سٹارٹ سنٹر اینگل نو سنٹر به ورته راسي وخی بس صحیح شو تا نه به اوس دا څه غواړي اینگل به غواړي نو زه ورته وایم چې ما سره 360 وي کنه 360 نه زه کم ورکوم ها 3 40 ما ورکوم اینگل انټر مې کو تاسو وګورئ مخ کاری دا من سره اینگل شو کوي داسې مختلف مختلف بدې کې موجود دي دا سره موجود دي شته بګي کم اینگل باندې تاسو ځان سره خلې بدې کې غستې شي خدای نه لاو چې کوم دي کې ځان سره ځان سره لاین ځان سره وښو چې کوم سره 3 فوټ لاین مې بل واغستو او به دې ډرا تر شو بدې کې تاسو ورځ سره والي او دا غزان سره بیا واخلې داسې مثال داسې مو واغستو داسې مو واغستو زه وته مثلا ما سره سونه راکو 45 اینگل راکو سمرا 45 اینگل 2 فٹ لائن نو مختلف قسم اینگل پہ دیکھ رکھ لیجیے دس رکھنا اس کو دس سے بوکھ لے دوبارہ وہ بولے دس ہاں دار زن سر واغذ تو دس رش رائٹ سیٹ تھا لیفٹ سیٹ تھا اور پتہ کہ زن سر عالم 45 اینگل واغ تو پیغ انتر یہ لائن دس ایک لما دس لائن مواغذ تو چپ اس گریٹر 45 اینگل دس ہو بولے کاری نو مختلف طریقو سره تاسو د اینگل ته راول شي ها کم اینگل تاسو واخلې کم زاویه تاسو واخلې د دې ځان سره غستې شي ها دا غشن بده کې مختلف قسم اینگل نور هم شته تاسو بده کې تاسو سره واخلې مختلف قسم اینگل فکې دي سٹارټ اینڈ اینگل تاسو ښه کاری کنه د دې سره له اینڈ تر له سم راخلې مثلا د تر ټینګل اخلا تاسو ګورې مخامخ دا فتر ټینګل من سره لکو برام غستې برام سره تر ټی دا اینگل من سره سونه جوړ شو دا من سره تر ټی جوړ شو مختلف اینگل پر میټ پاکستان ما کوم تاسو ته بده من ما کلاس غستې به قاعده که تاسو ته به سفر بل ما ته کلاس کې وای سي شو مختلف قسمه اینگل دي مختلف قسمه پیټرن دي مختلف قسمه شیپ دي اسانه به کنه پولیګان حواله سره دا شو کې تاسو ځان سره پدې کې والے پی او ال پولیګان دا سره والے سره یو شی نو ګور په دې کې چې کله تاسو مخکې پوه نه شولې نو بدې کې سلو کې تاسو چې کله کم ولګو تاسو نو پولیګان غواړي پولیګان نه دی فلش دی دوباره واخلې پی او ال پولیګان شارټ کټ دی اینڈ انټر نمبر اپ سایډ مثال ما په کې 12 سایډ واس 12 خو در ډیفلای دی مثلا 12 ډیر یو کې خلاص پی او ال پولیګان انټر نمبر اپ سایډ ما په کې 16 واس کلک دی ولګ رائټ لیک ولګ انټر کول سره اوسونه خلاص زور ټایم سے مثلا ما سره یو 3 فوټ 3 فوټ ډیفلای شو اوس دنه بعد چې کوم دی تاسو راشي داسې لائن داس را واغستو سی سرکل والا سنټر نه راسي ڈی پر ڈائی میٹر موږ سونه واغستو 3 فیٹ نو 3 اوور 3 شو 6 فیٹ پیاوش اوس تاسو راشي مخامخ وګورئ ښکاری که نه ښکاری بل تاسو ته ما دا خبره وکړله هغه کم سایډ والم کم سایډ ګوره زه راځم پدې کې پی او ایل پولیګان والم سلیکټ رایټ کلیک وہ سو سائڈ دادا والا دادا سائڈ سب روکا پی او ایل دا سائڈ بے سکس والا کم کا نا لیفٹ رائٹ وینٹر اس دادا سر لما ہم 3 فیٹ لما 3 فیٹ نو واغس تو پتی کی دا دیز ان لائن واق لیتا اسی کا لائن بارا بارا وائی خا سی سرکل زن سر والا سنٹر نا زرک زر کو متا اس تا مخ کے مخ کلی مو سمرا اما سو نو واغس تو 3 فیٹ نو 6 فیٹ واق لیتا 3 9 سو نو واغس تو سی سرکل ڈی ڈائمیٹر 6 فیٹ آو بس 6 فیٹ پہ خا ہمارا ڈائمیٹر نہ ہوگا تھا سو تک کری اگر میں تر لے کر زور طریقہ کار دے سب پرابلم سے تو سما تو ہوئے